سلامونه ملګرو په سریلانکا پریمیئر لیگ کې د افغانستان کلاډیان یو بل د آمنے سامنے شوی دی د محمد نبی او د عظمت الله دی میچ شوی دی چې د عظمت الله دی لوبډلې محمد نبی لوبډلې ته یو ډیر غټ شکست ورکړی دی چونکه محمد نبی سریلانکا پریمیئر لیگ کې د ټیم کپتان هم دی رومبنی دواړه میچونه د نبی دی ټیم بایلل مکمل سکور کارډ بر سره شریکو ما چا پکې خپل پرفارمنس کړی د نبی پرفارمنس څنګه دی د عظمت الله عمردی پرفارمنس څنګه دی نو ویډیو خپل هم مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره ضرور شریک کړئ په سکرین د لخت سکور کارډ کاری جی دمبولا سکس تر سکم دی دا محمد نبی دی ټیم دی چونکه دای خو بیٹنگ کړو یو سل 191 رنزونه کړی او سره دوه کلاریان اوټ شل ورونه مکمل وهلو د دې ټیم کپتان چې کم دی نبی دی د کې ګناتالی کا چې کم دی یو لس بالونو باندې نه رنزونه کړی دی کوسال پریرا په 25 بالونو باندې یو سل 2 رنزونه کړی زبردست اننګز دی کړی دی نوینډو فرناندو په 15 بالونو باندې سلویخ او چیپ مین چې کم دی مارک چیپ مین د نیوزیلند کلاری دی په 2 بالونو باندې 3 رنزونه کړی دی جی دې طرف لکو کو سره دوه کلاریان او ته 191 رنزونه دی کړی دی دا عظمت الله دی عمرزی دی چې کم عظمت الله عمرزی دی چې کم بالنګ دی ای ته طرف اصلان کا درو اورونو کې 25 د ننجیا ډیسل وا سلور اورونو کې 25 دوه وکټ ایشتری دی عظمت الله عمرزی صرف دوه اورونه کړی دی 3 رنزونه ور کړی دی ایکسپینس او ثابت شوی دی وکټ یوم نه دیشتلی بهندروف سلور اورونو کې سلویخ اسیته فرناندو سلور اورونو کې یو سلویخ ټول بادران چې کوم دی ایکسپینس او ثابت شوی دا مکمل سکور کارت د تاسو ګوري جی دا سکور ور پسې اوس عظمت الله عمرزی دی ټیم ډیر په اسانه باندې نه خیر اخرنی بال پور میچ تللی دی سکور کارت تاسو ګوري جف نا کینګ چې کوم دی دا عظمت الله عمرزی دی ټیم دی چې دا سکور پسې ور پسې چې اسکر دی په اخرنی بال باندې اخرنی بال پور میچ تللی یو ګرم میچ شوی جی تاسو ګوري پاتم نشان کا تلز بارونو ویشرن زونه کړی دی کوشال مینډس پاتو بالو شپګ رن زونه کړی دی رایل ایروس او بشپګ بالونو یو رنز کړی دی اویشکا فرناندو په سلور درش بالونو باندې اتیا رنزونه کړی دی اصلان کا دای کپتان دی پشپک درش بالونو باندې 50 رنزونه کړی خې اننګز کړی دی د ننجیا ډیسلوا په اتو بالونو سلور اتو بالونو نه رنزونه عظمت الله عمرزی په سلور بالونو سلور او فیبین ایلن په شپک بالونو باندې یو لس رنزونه کړی دی وردا میچ چې کوم دی عظمت الله عمرزی د ټیم ګټل دی په اخرانی بال باندې د نبی دی طرف نیمیش ویموکوتی په سلور ورونو کې 50 عجیبه نمونه دي اور نو مطلب ایکسپینس او ثابت شي سلور ورونو کې 50 رنزونه ورکړي دي نوان توشیرا په سلور ورونو کې سلور درش دوه وکټه مستفیز الرحمن سلور ورونو کې درش دوه وکټه خبالنګ دي نبی سلور ورونو کې شل یو وکټه نبی په کې خبالنګ کړي دي اکیله د ننجیا دریو ورونو کې یو سل ویخ وکټ یوم نه چمن دو وکراما یو اور کې شل رنزونه ورکړي دي اور وکټ یوم نه رښتې نو نبی ټیم چې کم دی دی سریلانکا پریمیئر لیگ کې دوه میچونو کول او دواړه بایلل نبی ټیم دا میچ هم بایلو چون کې سکور زیات کړو 191 رنزونه ورپسې چې شوی دی جی نو دا مکمل سکور کارډ آمنے سامنے د افغانستان کلاډیان نبی او ورپسې چې بل کم کلاډیو عظمت الله عمرزی خو میچ چې کم دی عظمت الله عمرزی د لوبډلې ګټلې دی جی نو دا مکمل سکور کارډ د ویډیو کتلو ډیره زیاته مننه ویډیو مخکې ملګرو سره ضرور شریک کړئ والسلام